څنګ پر څنګ وي په لمانځه کې که باچا وي که ګدا که ګونګی وي که یا ړوند وي که یا ځوان وي یا بوډا د ژوند لار په لمانځه کې که باچا وي که ګدا که ګونګی وي که یا ړوند وي که یا ځوان وي یا بوډا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع د اودس فضیلت او همدارنګه د اوداسه طریقه. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی: من توضأ فاحسن الوضوء خرجت خطایاه من جسده. رواه مسلم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی چې څوک په ښه طریقه باندې اودس وکړي نو د هغه د بدن نه به ټول صغیره ګناهونه ووځي. هغه صغیره ګناهونه که ستا لاسونو کړي وي، که ستا پښو کړي وي، یا د سترګو لیدلي وي، په غوږو دې اورېدلي یا د په خولې ویلي، نو چې کله یو مسلمان انسان په سمه طریقه باندې هغه طریقه د اوداسه چې وروسته به موږ ذکر کړو په هغه طریقه باندې اودس وکړي، الله رب العزت به هغه صغیره ګناهونه د دې نه ټول وباسي. خو له بده مرغه چې تروسه موږ خپل اودس ته متوجه نه یو چې اودس په کومه طریقه کوو. همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: عن عثمان قال سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم يقول: ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يؤت كبيرة وذلك الدهر كله. رواه مسلم. حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل: داسې مسلمان به نه وي چې له هغه سره فرض مونځ مخامخ شي او دا بیا ډیر په ښه طریقه سره ډیر په ښه ډول باندې اودس وکړي او په ډیره خشوع او عاجزي سره الله ته ودرېږي مونځ وکړي، مګر دا چې دا مونځ به کفاره شي د ټولو لومبنیو ګناهونو لپاره، تر هغه چې کبیره ګناه یې نه وي کړي او دا به ټول وخت دوام کوي. یو انسان چې ډیره په ښه طریقه باندې اودس وکړي د مانځه وخت شي او هغه مونځ ډیر په خشوع او په عاجزي سره ادا کړي، نو څومره صغیره ګناهونه چې دې کړي الله به هغه ورته معاف کوي او ټوله زمانه به دا دوام لري. همدارنګه د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مرفوع حدیث ده چې هغه فرمایي: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيبلغ أو فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وفي رواية أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخلها من أيها شاء. رواه مسلم. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې تاسو کې څوک مکمل اودس وکړي او بیا دا دعا ووایي، مکمل اودس وکړي او بیا دا دعا ووایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، یا دا دعا ووایي چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله، یا دا دعا یا هغه دعا ووایي، نو خامخا رسول الله وایي چې د دې دپاره به د جنت 8 واړه دروازې خلاصې شي او په کومه دروازه باندې چې دا غواړي دا به جنت ته داخل شي. د جنت ننوتلو لپاره
صرف یوه دروازه کفایت کوي چې انسان پې ننوځي. خو دلته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم 8 واړه دروازې ذکر کړي دي، د دې نه مطلب صرف عزت او اکرام دی چې د مسلمان عزت او اکرام به الله دومره کوي چې 8 واړه دروازې د جنت به الله ورته خلاصوي. همدارنګه حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي قال رسول الله صلی الله علیه وسلم إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء رواه البخاري. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زما امتی به د قیامت په ورځ راوغوښتلی شي نو د اودس کولو په وجه به د ده مخ او لاسونه او خولې رڼا کوي چې په دنیا کې اودس په کامله طریقې سره کړی دی، او د دې مطلوب هم د رب العزت رضا وه چې په دې باندې دا مونځ وکړي، نو د قیامت په ورځ به هغه انسان چې کامل اودس کړی د هغه ټول غړي به ځلیږي او د الله رب العزت حضور طرف ته به راځي. اوس قدرمنو اوریدونکو باید په دې پوه شو چې اودس څنګه وکړو، د اودس طریقه څنګه ده. د اودس طریقه دا ده چې هغه د اودس نیت وکړي، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي انما الاعمال بالنیات، په خپل زړه کې به نیت د طهارت او د پاکي کوي، او دې پسې به د اودس پسې به متصل چې کله اودس کوي د اودس په ابتدا کې به بسم الله الرحمن الرحیم وایي، ځکه حضرت ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته وفرمیل یا ابا هریرة اذا توضأت فقل بسم الله والحمد لله. ای ابي هریره چې کله ته اودس کوې نو بسم الله او الحمد لله ته ووایه، او غوره خبره دا ده چې پوره بسم الله الرحمن الرحیم د اودس په ابتدا کې ولوستل شي. نو چې کله د اودس اراده کوي په زړه کې د نیت د پاکي وکړي. دویم د اودس په شروع او د اودس په ابتدا کې د بسم الله الرحمن الرحیم ووایي، او د دې نه د وروسته خپل لاسونه تر بندونو پورې 3 ځلې ووینځي، د خپل لاسونه د تر مړوندونو پورې 3 ځلې ووینځي. څلورم دا چې خپله خوله به 3 ځلې ووینځي چې دا د اوداسه په سنتو کې ټول راځي. د خپله خوله دې همدارنګه 3 ځلې ووینځي، او مسواک دې هم په خولې کې وهي. که مسواک نه وي نو خوله دې د شهادت د ګوتې په وسیله باندې پاکه کړي، او که مسواک وي دا خو ډیره غوره خبره ده چې الله رب العزت به تا ته په هغه اوداسه کې چې تا مسواک کړی او بیا په هغه اوداسه باندې ته مونځ کوي، الله رب العزت به ډیر اجرونه درکوي د هغه اوداسه نه چې په هغه کې مسواک نه وي. او پنځم دا چې غرغړه به وکړي، یعنې چې کله خولې ته اوبه اچوي خولې به اوبه به ستوني ته ورسوي، او په روژه کې به دا کار نه کوي. شپږم دا چې پوزه به 3 ځلې ووینځي، او په چپ لاس به یې 3 ځلې پاکه کړي. اوم دا چې خپل مخ به 3 ځلې ووینځي، او د وینځلو طریقه یې دا ده چې اوبه به په خپلو لاسونو راواخلي، په تندي به یې واچوي او دغسې به راښکته شي او خپل مخ به سلوي پې، یعنې اوبه به له تندي له ویښتو څخه د ځنې لاندې او د یو غوږ در نرمي څخه د بل غوږ در نرمي پورې ورسیږي، او هر وخت یعنې هر ځلې چې خپل مخ وینځي دا کلمه به وایي چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده ورسوله، دا کلمه به لولي. او څوک چې د ګیرې خاوند دي، ګیره لري، هغه به د خپل د مخ د وینځلو په وخت کې د ګیرې خلال هم کوي تر څو اوبه د ګیرې د هر ویښته بیخته ورسیږي. دا په هغه صورت کې چې د هغه ګیره کمه وي، او که د هغه ګیره ډیره زیاته اوسیږي نو هغه لپاره صرف خلال کافي ده چې هغه خلال وکړي او ګوتې په ګیره کې تیرې کړي. دې ته ضرورت نشته ده چې هغه اوبه د خپل د ګیرې د ویښتو بیخته ورسوي. که ګیره کمه وه نو ضرور ده چې اوبه به ورسوي د ویښتو بیخته، او که ګیره زیاته وه هلته صرف خلال هغه دپاره کافي. اتم له دې نه وروسته اول ښي لاس او بیا چپ لاس تر مړوندونو پورې ووینځي. که چیرې د چا په لاس کې ګوتمۍ یا د ښځو په لاس کې بنګړي وي نو د اودس کولو په وخت کې د هغې خوځول پکار دي. یعنې مړوندونه به هم په دې کې مړوندونه مطلب دا څنګل چې په عربي کې هغه ته مرفق وایي، تر مرفقو پورې به وینځي، او مرفقین به هم په اوداسه کې وینځي 3 واره. نهم له دې نه وروسته د اول د ټول سر مسحه وکړي، ورپسې د غوږونو او څټ په ترتیب سره مسحه کړي. دواړه لاسونه د پورته کړي، د خپل سر د ټول پې مسحه کړي، دواړه لاسونه د شاته بوځي،
او د هغې نه دې په سر کې مخکې راولي، بیا دې په دې دوه ګوتو باندې د خپل غوږونه مسح کړي او وروسته د هغه دې لږ اوبه راواخلي، 3 ګوتې دې پې لمدې کړي او هغه دې شاته په څټ باندې کیدي او دا لاسونه راکش کول په غاړې باندې، همدارنګه د لاسو راکش کول بیا په لاسو باندې، دا بدعت دی زموږ فقها ویلي دي، دا په اوداسه کې نشته. نو څلورمه حصه په اوداسه کې د سر مسح کول دا فرض دی او ټول سر چې ته په مسح باندې راګیرې دا سنت دی. نو صحیح طریقه دا ده چې اول 2 لاسونه 3 ګوتې د سر د اول نه تیره کړه تر آخره پورې، د آخر نه راوله تر اوله یعنې تندي پورې، بیا په 2 ګوتو باندې د خپل غوږونه مسح کړه، بیا د خپل 3 ګوتې لمدې کړه، ورو د خپل څټ پې مسح کړه او داسې به نه کوې چې 2 لاسونه په خپل غاړه باندې راکش کړې او هغه بیا په خپل لاسونو باندې راکش کړې. دا فقهاو لیکلي چې دا بدعت دی، دا په اوداسه کې نشته. نو چې کله یې سر مسح که، د سر نه وروسته د خپل څټ مسح که، نو د دې نه دې وروسته اول د خپله ښي پښه او بیا چپه پښه تر بجلکو پورې 3 وارې ووینځي او د ګوتو ترمنځ ځایونه دې خلال کړي چې هغه وچ پاتې نشي. او چې کله یې اودس خلاص که، د اوداسه وروسته دې دغه دعا ولولي چې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. زه په دې ګواهي ورکوم چې نشته د عبادت وړ خدای پرته له الله نه او هغه الله چې هغه یو دی او شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې محمد د الله بنده او د الله رسول دی، او دا به چې الله ما له توبه کوونکو وګرځوه او له هغه چا نه مې وګرځوه چې ډیر پاکي کوي هغوی. نو دا د اوداسه نه وروسته دعا ده چې ولولي به. او یوې خبرې ته باید قدرمنو اورېدونکو موږ او تاسو متوجه یو چې د اوداسه په وخت کې باید یو اندام د وینځلو په وخت کې دومره وروستوالی ونه شي چې بل اندام وچ شي. مخ دې وینځلی انتظار باسې تر څو چې لاسونه وینځې ستا مخ وچ شوی، یا یو لاس وینځې ته دونه انتظار باسې چې د هغه نه وروسته د ستا بل لاس وچ شوی، او هر اندام باید 3 ځله ووینځل شي. نو که هر اندام د 3 ځلو څخه کم وینځلی شي نو ثواب یې کمیږي، او هر غړی باید د 3 ځلو نه زیات هم ونه وینځل شي، ځکه په دې کې د اوبو د اسراف ویره ده. که څوک د خپل اندامونه د 3 وارو نه زیات وینځي، په دې کې اسراف ویره ده، نو باید چې 3 ځلې نه کم ونینځي او همدارنګه د 3 ځلو نه زیات هم ونه وینځي. نو په دې هیله قدرمنو اوریدونکو چې تاسو د اودس کولو طریقه یې زده کړې وي، چې کله خپل سر مسح کړئ، د سر مسح نه وروسته د خپل غوږونه مسح کړئ او بیا خپل څټ مسح کړئ، د خپل لاسونه به د خپل په غاړې باندې نه راکش کوئ، دا بدعت دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من توضأ ومسح یدیه علی عنقه آمنا من غل اليوم القیامه. چا چې اودس وکړه او په خپل لاسونو سره د خپل څټ مسح وکړه، یعنې په غاړې نه راکش کول، بس مسح یې کړه، نو د قیامت په ورځ به هغه د طوق نه محفوظ وي. قدرمنو اورېدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. ټول یو قطار ولاړ وي، اصلي دغه پاچهي ده. ټول یو قطار ولاړ وي، اصلي دغه پاچهي ده. په یوه جد کی ټول سی کا اعلاوی کا ادنا، فیواموس جد کی ټول سی کا اعلاوی کا ادنا. څنګ پر څنګ وی پلمانځه کې که باچاوی کا ګدا که ګونګی وی که یا روند وی که یا ځوان وی یا بوډا. قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. په دې هیله چې تاسو د اودس طریقه زده کړي. اوس به د اوداسه فرائض، د اوداسه سنتونه، د اوداسه آداب او د اوداسه ماتونکي، یعنې چې په څه شي باندې اودس ماتیږي، د اوداسه مکروهات، دا به ټول تاسو ته په تفصیل باندې ذکر شي. په دې هیله چې ډیر په دقیقه توګه تاسو واورئ. په اوداسه کې 4 شیان فرض دي، او که د دې 4 شیانو نه یو شی هم پاتې شه، د هغه سړي اودس صحیح نه دی، اودس یې نه دی شوی.
اول فرض په اوداسه کې د ټول مخ وینځل دي. در تندي نه واخله، یعنې د سر ویښتو د بیخ نه واخله تر زنې پورې، د یو غوږ نه تر بل غوږه پورې د دې مخ وینځل فرض دي. البته فرض یو وارې دي، خو 3 وارې چې موږ وینځو دا سنت. دویم، د څنګلو په شمول د لاسونو وینځل. د هر لاس وینځل تر څنګلو پورې چې څنګل پکې هم وي، یعنې هغه خپل څنګلې به هم ورسره وینځئ، دا فرض دي. دریم، د سر 4مه حصه مسحه کول. 4م، د دواړو پښو وینځل تر بجلکو او پړکیو پورې، چې هغه به هم پکې شامل وي. که چیرې په دې 4 اندامونو کې چې هغه مخ دی، یا د لاسو وینځل دي، یا د پښو وینځل دي، یا مسه د سر ده، یعنې په دې 3 ځایونو کې په اندازه د یو ویښته هم ځای وچ پاتې شي، نو اودس یې نه کیږي. نو باید چې د مخ په وینځلو کې موږ او تاسو دقیق شو، د لاسو په وینځلو کې دقیق شو، او همدارنګه د پښو په وینځلو کې ډیر زیر شو. ډیر داسې زموږ مسلمانان وروڼه دي چې اودس وکړي، خو د هغو په لاس به وچ پاتې وي، یا به د هغو پښه وچه پاتې وي، یا به د هغو په مخ کې یو ځای وچ پاتې وي. او دا فقها لیکي چې په اندازه د یو ویښته هم په لاس کې یا په مخ کې یا په پښه کې یو ځای وچ پاتې شي، د هغه سړي اودس نه دی شوی. نو چې اودس نه دی شوی، مونځ به چیرته وشي؟ نو د اوداسه فرایض 4 دي: د مخ وینځل، د لاسونو وینځل، د پښو وینځل، او همدارنګه د سر 4مه حصه مسحه کول. د اوداسه سنتونه 15 دي. اول، د اودس نیت کول، یعنې چې کله ته اودس کې نیت د پاکي به کوې. دویم، په شروع د اوداسه کې بسم الله الرحمن الرحیم ویل. حتی یو حدیث ده چې امام شافعي رحمه الله د هغه روایت کوي چې څوک بسم الله الرحمن الرحیم د اودس په شروع کې ونه وایي، هغه بالکل اودس صحیح نه دی، اودس یې نه کیږي. دریم، د دواړو لاسونو وینځل تر مړوندونو پورې، چې کله اودس کوي اول به د خپل دواړه لاسونه تر مړوندونو پورې 3 واره وینځي، د هغه نه به وروسته بیا خولو پوزې وینځي. 4م، د خولې وینځل. 5م، مسواک وهل. 6م، په پوزه کې اوبه اچول، یعنې د پوزې وینځل. 7م، د ګیرې خلالول، د هغه چا لپاره چې ګیره زیاته وي. 8م، د لاسونو او پښو د ګوتو خلالول، چې لاسونه دې د لاسو ګوتې دې خلال کړي، او همدارنګه د پښو ګوتې دې خلال کړي، چې د خپل وړه ګوته دې راواخلي، د خپل د ګوتو ټول منځونه دې په هغه باندې خلال کړي. 9م، هر اندام 3 ځلې وینځل. د مخ وینځل 1 وارې فرض دي، د لاسو وینځل 1 وارې فرض دي، د پښو وینځل 1 وارې فرض دي، خو 3 واره چې د اندام وینځي دا سنت دي. 10م، د ټول سر مسحه کول. 4مه حصه یې فرض وه، او د ټول سر مسحه کول دا سنت دي. 10م، په ترتیب اودس کول. په ترتیب دا معنا چې اول به خوله وینځي، بیا پوزه، بیا مخ، بیا لاسونه، بیا به د سر مسحه کوي، او بیا به پښې وینځي. داسې نه چې اول لاسونه وینځي بیا مخ وینځي، یا اول چپ لاس وینځي بیا راسته لاس وینځي. نو په ترتیب سره اودس کول دام سنت دي. 12م، د دواړو غوږونو مسحه، چې کله د سر مسحه وکړي نو د هغه نه به وروسته د خپل د غوږونو مسحه کوي، دام سنت دي. 14م، پرله پسې اندامونه وینځل، چې مخ دې وینځه د هغه پسې به متصل د خپل لاسونه وینځي، چې لاسونه دې وینځل د هغه پسې به متصل د سر مسحه کوي، چې د سر مسحه دې وکړه د هغه پسې به متصل د خپلې پښې وینځي. 14م، د اندامونو په وینځلو کې د ښي او چپ لورې مراعت کول، چې اول به لاسته لاس وینځي بیا چپه لاس، اول به ښي پښه وینځي بیا چپه پښه، داسې نه چې اول چپ لاس بیا راسته لاس. 15م، هر اندام د وینځلو په وخت کې چې هغه اندام ښه وموښلی شي او هغه پاک شي او وچ پاتې نه شي. چې کله د مخ وینځئ نو مخ به ښه وموښي، وبیسلی، خو د هغه پسې به متصل د خپل لاسونه وینځي، داسې نه چې د ستا مخ وچ شي او د هغه نه وروسته بیا د خپل لاسونه وینځي. نو قدرمنو اوریدونکو، د اوداسه سنتونه 15 شول. نیت کول د طهارت، په شروع د اوداسه کې بسم الله الرحمن الرحیم ویل، د دواړو لاسونو وینځل تر مړوندونو پورې، د خولې وینځل، مسواک وهل،
د پوزې وینځل د ګیرې خلالول که زیاته وي د لاسونو او د پښو د ګوتو خلالول هر اندام درې وارې وینځل د ټول سر مسحه کول په ترتیب سره اودس کول د دواړو غوږونو مسحه پرله پسې د اندامونو وینځل د اندامونو په وینځلو کې د ښي او چپ مراعت کول او 15 چې د هر اندام په وینځلو کې باید هغه اندام ښه وموښلی شي تر څو چې داسې نه شي چې ته به هغه اندام د وینځلی هغه به وچ وي او وروسته د هغه به بل اندام وینځي. نو مسواک هم قدرمنو اوریدونکو په اوداسه کې سنت دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ویناو کې د مسواک وهلو زیات تاکید شوی دی، ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم به همیشه مسواک استعمالوه. خو هغه برسونه چې نن موږ او تاسو وینو د دې و استعمال هم روا دی. وهبه زحیلي په فقه اسلامي کې لیکلي که څوک اوسني برسونه م استعمالوي په هغه باندې سنت ادا کیږي، خو لکه انسان باید ځان د مسواک سره عادت کړي تر څو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت ژوندي پاتې شي. د اوداسه آداب تقریبا زموږ فقهاو د اوداسه آداب 9 بیان کړي دي. اول دا چې په جګ ځای دی کینی چې د اوبو څاڅکي هغه ته ورونه رسیږي او جامې پلیتې نشي. دویم د اودس کولو په وخت مناسبه او ښه خبره دا د ادب دا ده چې قبلې طرف ته کینی، یعنی مخې قبلې طرف ته شي. او دریم دا چې د اودس اوبه باید ځان لپاره په خپله راوړي شي، خپلی راوړي او له چا نه مرسته ونه غوښتل شي. او که څوک چاته د اوداسه اوبه ورکړي په هغې هم اودس کول روا دي، خو پرته له ضرورته له چا نه د اوبو غوښتل په کار نه دي. غوره خبره دا ده چې اوبه په خپله راوړي او په هغو اوبو باندې په خپله اودس وکړي. څلورم په پوزه کې په چپ لاس اوبه اچول او پوزه په چپ لاس باندې ښه پاکول. پنځم د اوداسه په وخت کې دنیاوي خبرې نه کول، که چیرې ډیره ضروري یعنی که خبره وي نو هغه څه باک نه لري. خو د اوداسه آداب دا ده چې په اوداسه کې باید خبرې ونه کړي. شپږم د اودس آداب دا دی چې میخکۍ یا پیزوان یا ګوتمۍ یا بنګړي یا ساعت یا لاسبند او داسې نور شیان د اوداسه په وخت کې خوځول ډیر ضرور دي. دا له دې دپاره چې د هغو بیخ ته اوبه ورسیږي، ځکه که هلته کومه برخه د هغو وچه پاتې شي نو هلته بیا د انسان اودس نه کیږي. نو د اوداسه آداب دا دي که زمونږ د خویندو په پوزه کې میخکۍ وي یا چا پیزوان اچولی یا ګوتمي یا بنګړي یا ساعت وي نو باید چې هغه ښه وخوځوي تر څو د هغو بیخ ته اوبه ورسیږي. اوم دا چې د اوداسه نه وروسته د اوداسه دعا باید ولستل شي، هغه دعا چې مخکې ما تاسو ته ولستله. اتم دا چې د اوداسه په وخت کې سلام کول نه دي پکار، که چا سلام وکړه نو جواب ورکول یې روا دي. خو بهتره خبر دا ده چې د اوداسه په وخت کې څوک چاته سلام ونه کړي او چاته سلام هم ونه شي. نهم دا چې د اوداسه په وخت اوبو استعمال ته ډیر فکر وشي چې ډیرې اوبه ضایع نشي، ځکه چې د اوبو ضایع کول هم ګناه ده. د حضرت عبدالله بن عمر بن عاص مرفوع حدیث دی چې هغه فرمایي ان النبي صلی الله علیه وسلم مر بسعد وهو يتوضأ فقال هذا الصرف یا سعد قال افي الوضوء صرف قال وان كنت على نهر جار. حضرت سعد بن ابي وقاص اودس کولو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره تیر شو او هغه ته یې وفرمایه چې ای سعد دا اسراف دی، دا څه اسراف دی؟ سعد ورته ویلي آیا په اوداسه کې هم اسراف شته؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل اگر که ته د روان نهر په غاړه باندې هم ناست اوسیږي نو هلته چې ته د 3 وارو نه بره د خپل اندام وینځې په دې کې اسراف دی. همدارنګه د حضرت عمر بن شعیب مرفوع حدیث دی، هغه فرمایي چې جاء اعرابي الى النبي صلی الله علیه وسلم يسأل عن الوضوء فأراه ثلاثا ثم قال هكذا الوضوء فمن زاد على هذا فقد اساء وتعدى وظلم. یو اعرابي د اودس په باره کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته د هر اندام 3 ځله د وینځلو طریقه وښودله او بیا رسول الله وفرمیل چې اودس دې ته وایي چا چې په دې باندې زیاتوالی وکړي، یعنې د 3 وارو نه زیات وینځه، هغه بد وکړل او ظلم او زیاته یې وکړه. نو باید چې د اوداسه په وخت کې د 3 ځله نه بره اندام ونه وینځل شي. او که څوک چیرې د اوداسه نه وروسته 2 رکعته تحیة الوضو مونځ ادا کړي هغه ډیر ثواب لري. لکن دا یاد ساتل پکار دی چې دغه لمونځ په ځینې وختونو کې نه کیږي. د مازدیګر د لمانځه څخه وروسته
د لمر پرېوتلو په وخت کې، د لمر د راختلو په وخت کې، د سهار د لمانځه وروسته او د زوال په وخت کې. خو چې دا 2 رکعته مونځ د اوداسه نه وروسته وشي دې کې ډېر زیات ثواب دی. خو ځینې زموږ ورونه دي چې کله اوداسه ته کښېني د هغو په 5 بوجکو باندې اودس نه کېږي. نو قدرمنو اورېدونکو په بلې خپرونې کې به هغه شیان چې اودس ماتوي په دې باندې غږیږو. دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله ممل. تور سپین خان و مسکین کا سادا کا شائستہ، تور سپین خان و مسکین کا سادا کا شائستہ، فیوادا رجٹولا دی پکور کی دا مولا، فیوادا رجٹولا دی پکور کی دا مولا، څنګ پر څنګ وی پلمانځه کی کبا چاوی کا گدا، کا ګونګی وی کا یاړوند وی کا یا ځوان وی یا بوډا، ټول سر پر سجدا سی وخپل رب ته سی تسلیم، ټول سر پر سجدا سی وخپل رب ته سی تسلیم، بلا شک معجز او ترابي الاعلى، بلا شك معجز او ترابي الاعلى، څنګ پر څنګ وي پلمانځه کې کبا چاوي کا گدا، کا ګونګی وي کا یاړوند وي کا یا ځوان وي یا بوډا،